دا غناکس پلیئر دی کوم چې موږ ډاونلوډ کوو دی به زه ډبل کلیک کوم دا به زه اوپن کوم ډبل کلیک په دې کوم دې دپاره وینرر ضروري دی تاسو به وینرر انسټالوئ دا یو وینرر اپلیکیشن دی یو دا پری اویلیبل دی په انټرنیټ باندې سرچ کړئ دا به تاسو ډاونلوډ کړئ او هغې نه مخکې دې نه مخکې به هغه انسټالوئ دا به زه یس کوم دا انسټال به ووم د دې انسټالیشن اوس په خپله باندې کېږي دا ټایم اخلي زه به ویډیو پاوز کم او زموږ انسټالیشن چې کوم دی هغه کمپلیټ شو اوس به زه دا سټارټ بټن ووهم او د ناکس فلیر دپاره چې کوم دی ستاسو په لیپټاپ کې چې ورچوالایزیشن آپشن پې آن وي نو هغه چې تاسو چک کوئ د هغې دپاره زه طریقه ښیم چې څنګه به چک کوئ تاسو به ونیسئ کنټرول آل ډیلیټ دغه ونیسئ نو دا ټاسک منیجر به کولاو کې په دې کې به راشئ تاسو د پرفارمنس ته پرفارمنس کې تاسو دلته وګورئ ورچوالایزیشن وګورئ انیبل دی دا بیا ټاسک منیجر کولاو کوم ټاسک منیجر دا پرفارمنس ته راشئ وګوره ورچوالایزیشن انیبلډ نو که دا نه وي آن نو تاسو به څه کوئ دا به د بایوس نه آن کوئ لیپټاپ بایوس کې د دې خپل اپشن وي ورچوالایزیشن ټیکنالوژي وي ټي ایکس ورته وایي هغه پې آن کړئ د هغې نه په دې آسان ده دا فرست ټایم لنچینګ ډېر ټایم اخلي ځکه چې دا خپل اپریټنګ سیسټم انسټالې په دې هغه کې او بل دې کې د ګرافیک آپشن هم وي نو هغې نه به هم دغه دی هغه هم درته ورته ښیم سیټینګ ته به راشئ دلته دا ایډوانس سیټینګ به ووهئ دا خو په ټیبلیټ موډ کې دی دا ریزولوشن سیټینګ نو دا به تاسو موبایل ته واړوئ د دې نه بعد به راشئ د لاندې ګرافیک آپشن ته ګرافیک رینډینګ دې کې به راشئ دا سپیډ به ووهئ ډایرکټ ایکس دا به سیو کړئ دا به تاسو وکړئ دا به تاسو ریسټارټ کړئ د دې ځای نه به بیخي کلوز کړئ کلوز د ایمولیټر دوباره به اوپن کړئ نو دا به چې کوم وي تاسو وګورئ دا اوس په موبایل موډ کې آن شو او ګرافیک والا آپشن پې خامخا دغه سپیډ موډ ته واړوئ چې ستاسو دغه سپیډ وي ناکس پلیر تیز چلیږي بیا فرست ټایم دا ټایم اخلي بیا وروسته دونه ټایم نه اخلي ځکه چې د دې غوڼ اپریټنګ سیسټم اوس انسټالېږي زموږ ناکس پلیر چې کوم دی دا لنچ شو تاسو وګورئ زموږ د یو ورچوال ډیوایس موږ ته اویلیبل شو په لیپټاپ باندې که چېرته چا سره انډرایډ فون نه وي نو هغه په دې باندې تاسو ډایرکټ اپلیکیشن رن کولی شئ د ټول نه بیسټ چوایس چې کوم دی هغه دغه دی ستاسو خپل موبایل اکچوال کوم موبایل چې دی هغې دپاره د کنیکشن د ضرورت چې کوم دی دغه لږ ګران دی اني هر ټایم به تاسو هغه کیبل به کنیکټ کوئ او د هغې په ذریعه به تاسو کنیکټ کوئ نو د هغې نه ټول نه آسان دا یو دی چې لکه کنیکشن درې سي اټومیټک شوي دا وګورئ دا زموږ سره ناکس پلیر انسټایل شو هیڅ هم به یوز نشته